هغه وخت به نو د روسانو په وخت کې دلته بنډار روان و. اوس افغانانو د مال دپاره اخرونه پکې جوړ کړي. هغه سینما ته راغلو. اوس دلته نو هغه د زنبورانو ځال هم ده چې نو دې 14,200 کسان خالي کارګر لرل. درنو لیدونکو سلامونه، جوړ په خیر. هیله ده ښه اوسئ. درنو لیدونکو ننګرهار ولایت ته راغلی یم. ننګرهار ولایت کې نو وړې روسیې ته وایي چې دلته په دغه ساحه کې روسان اوسېدل. دوی دلته په دغه فارم کې مختلف انجینران وو، ډېر د روسي اوسېدونکي وو دلته اوسېدل. تاسو ورسئ درنو لیدونکو چې دا څه ډول ځای دی. تر وروستۍ شېبې راسره ملتیا وکړئ چې دغه ښکلی فارم او دغه ښکلې منظرې در باندې وګورم. په همدغه فارم کې جوړ شوي لابراتوارونه دي. نو د هماغه وخت د میوو یا د اوس میوو دلته پې لیکلي دي مټیریل ټیسټینګ لابراتوري. څه شی پې لیکلي دا تاسو وګورئ. دا نو دا د هماغه وخت څخه بابا سره چې ما خبرې وکړې ویل چې دغه د روسانو په وخت کې دغه ودانۍ جوړې شوي دي. نو ډېرې جالبې جوړې کړي. تاسو راشئ داسې داخل کې وګورو. وایي په اوسپنه ځوړندې زینې هغه دې ته وایي. نو متاسفانه اوس استفاده نه ورڅخه کېږي. دغه ځای نو دا فارم نو ډېر ښایسته، ډېر عین لکه ما خو لیدلی نه دی، خو خلک یې غورې کوي چې نیوزیلینډ کې سویزرلینډ غونته دی. دا ګورئ، تاسو وګورئ. تاسو ورځئ داسې چې کې ولاړ شو. تاسو وګورئ، یعنې د هر لکه په نقشه غونته جوړ شوی دی، بس پکې سرک جوړ شوي دي. لکه دې خوا ته تاسو وګورئ، دې خوا ته دا یو سرک دی، همداسې مخامخ بل سرک دی. نو ټول همداسې جوړ شوي. تاسو ورځئ داسې ښه ښایسته تصویرونه یې در باندې وګورم چې دغه د وطن مینه هم ورباندې ماته شي. دا نو ننګرهار ولایت کې چې تورخم ته ځئ نو په لغره کې دغه فارم دی. ډېر زه هم نه یم بلد، خو ورته راغلو او داسې ښایسته مرغان دي پکې او ساعت یې پکې تېر دی. نو په دغه شنه ساحه کې به د چا ساعت نه تېرېږي. نو هوا هم ښه ګرمه ده. نو داسې میده اوبه هم کې روانې دي په دغه وړو لښتیو کې. ډېر ښایسته ځای دی. او هغه حاجي صاحب وویل چې دلته نو سینما هم وه. سینما به نو دلته سره کوم سینما وه. درنو لیدونکو بیا هم سلامونه. د ننګرهار ولایت دغه مخکې مې چې یادونه وکړه چې فارم دی، دولتي فارم دی البته. نو فارمسي دی چې د همدغه فارم کې دهقان دی. راسره له ده سره به مرکه وکړو. حاجي صاحب سلام، ستړی مه شې، که د اول لیدونکو ته خپل ځان معرفي کړي. موږ په خیر راغلی یم او مننه خیر وشي. حاجي صاحب اول دغه فارم د سیلانو ته معرفي کړه. دا فارم څه رقم فارم دی؟ دولتي دی، شخصي دی؟ تاسو ورته څه ډول کار کوئ؟ دا خو چې دی دولتي فارم دی او د زرسا خان په وخت کې جوړ شوی دی.
او دغه تعمیرونه چې دا نږدې ښکارېږي او تاسو پرې چکاشي هم کړي دا کې به روسان اوسېدل انجینران او د دې نه شاته چې کوم کورونه دي دا ټول د دغو دي دې چې مامورین شو مدیران شو امیران یعنې خپل همدلته کې اوسېدل هغو هم دلته اوسېدله خو دلته یې مالداري هم لرودله او ورسره ټریکټرو لپاره دغه ماشینري هم لرله نو ټول کار هغو په خپله مخکې وړ نو دې 14000 کسان خالي کارګر لرل نو څومره به یې مامورین او یو مالداري چې وه زموږ دې په ښودو او مستو باندې د دې خلکو معاش ورکولی شو او اوس یې دغه ځمکه چې ده اوس پکې مالټه باغ دی ټول خلکو مالټه باغ ته واړوله نو اوس مثال موږ جوار غنم دې ته اړتیا لرو مالټه خو موږ یو څو کسان به دغه نه خوري وزیران زموږ هغوی د خارج نه ځان له راوړی شي نو مالټه ولې ته دا د ځمکه یې راواخېسته په مالټه دې واړوله یو خو دا تېروتنه وشوه چارچا وکړله خو وشوله بل طرف ته اوس موږ هلته ځای پروت دی د دغه دپاره مالدارۍ دپاره هغې باندې څوک نشته چې مالداري پرې واچي سرمایه‌ګذاري دلته وکړي نو که یو ولس دی یو حکومت ته هم یې تاله غواګانې درکوي چې راشه دا پکې واچه په کلا کلا به بیا شی راکړي خو دلته به دا ولس په کار باندې مصروف شي نو چې اوس مثال ته ویو چې 14000 کسان دا په ننګرهار کونړ لغمان کې موږ دومره کارګر دستې دلته په کار مصروفېږي خو که څوک داسې پیاده شي دوی ته راوړه نه شي دا اوس دوی ته راغی چې دا مثال د خبرې تاله 100 جربه درکړې بل له 1000 جربه ورکړې بل له 2000 جربه ورکړې هغه دغه کار راغیستی دی مثال د خبرې چې مخکې په 100 کسانو کېده او اوس په 10 کسانو نو دا دې ملک ته څه رقم راغی ډېر کارونه په ماشینرۍ باندې کېږي ټول کارونه په ماشینرۍ کېږي ښه صاحب څنګه وایي دغه ښایسته سیمې ته پاچاهان هم راتلل ته خپله داسې په یاد دی چې داود خان یا بل کوم پاچا دلته راغلی داود خان په خپله راغی هغه تاسو پاخه سړک نه چې کله د عمومي سړک نه راګرځي پر مغز آباد ته داخلېږي دلته ششمتره کې راغی او چې دغلته راغی دلته کوز شو د دغه نه ده سره فقط یو ډریور چا ورسره تماچه چاقو هم نه دی لیدلی چې ده سره یې تماچه ده یا چاقو دی نو د ششمترې نه کوز شو پیاده د خپل ګاډي نه مخکې روان شو نو دغلته دا پرسونل چې د دې چې کوم دو استقبال ته ولاړو او ده ورته لاسونه داسې کول دواړه طرف ته او همداسې دا راغله دلته یو ډن ورته وایي د اوبو حوض دی که نه داسې ښایسته غوندې ځای همغه ځای کې ورته خلکو ځای برابر کړی و او هملته ودرېده سټیج ورته هملته لګولی نو په هغې ځای کې چې دا ولیدو نو یوه خاطره یې دا وه چې دې وخت کې هم نریا باران چې څه خبرې وکړې شو نو په دې وخت کې هم نریا باران هم راغی چې باران راغی نو بس دغه مخکې لاړ کور ته په منډه باندې دې هېوادبا و کور ته په منډه یې وکړله او چتره یې راوړه دا چترۍ چې ده په سر باندې داسې ونیول هغه نه ډېره زیاته منډه وکړه چتره یې راوسته کتې کړه او بېرته یې داسې لکه د امسا داسې ونیوله نو د هغه نه یې منډه وکړه چې نه چې په دې بچو زما باران ورېږي او زما په سر باندې چترۍ نو دا خو ما سره وپرې چې په ما هم ورېږي که نه نو هغه خپلې خبرې وکړې نو هغه خپل دغه یې وښوده که نه د دې ځای سره یې خپل علاقه د خلکو سره د ولس سره د سره شریکه کړه درنو لیدونکو دا نو هغه سینما ته راغلو اوس دلته نو هغه د زنبورانو ځالان ده چې ډېر سینما چې اوس موږ ونشي چې نو اوس افغانانو اخرونه پکې جوړ کړي د مال دپاره اوس هغه وخت به نو د روسانو په وخت کې دلته بنډار روان و اوس افغانانو د مال دپاره اخرونه پکې جوړ کړي نو افغانان دې بس داود خان په وخت کې وایي چې دلته به خلک چکر لپاره راتلل درنو لیدونکو نو سینما ته نږدې دلته یو حوض هم دی هغه بابا ډېره مرکه راسره ونه کړله نو وایي چې سینما نه به لامبو ته راتلل خو حتما دلته به لامبل نو د ننګرهار هوا ګرمه ده هغلته په غوسر کې هغه د جمپ ځای هم شته دی چې جمپونه یې پکې وایي د روسان چې داسې سره دي که روسان خو دا خو په افغانستان کې ډېر لامبلي نو داسې ښایسته ځای دی تاسو وګورئ دا افغانستان په اوبو کې لامبلي چې داسې تندرست دي
نو دغه حوض دی په همدغه فارم کې جوړ شوی. اوس خو اوبه نشته پکې، چمن او دغه شیان پکې شنه شوي دي. نو هغه ځای هم چې دی هلته هغه د لکه د ملاک غونته ځای داسې ورته جوړ شوی دی چې په د اوبو کې ملاکونه وي. تاسو ورځئ درنو لیدونکو دغه باغ کې به نور هم وګرځو. ماشاءالله مالټې دي پکې، نورې جالبې جالبې ونې دي، خو زه یې نه پېژنم. زه یې ځکه نه پېژنم چې لیدلې مې نه دي. یو د مالټو ونې پېژنم، یو د ناجو ونې پېژنم، یو توتان پېژنم، او نور دلته داسې جالب جالب ونې دي. داسې ښکته ځمکې خواته ځوړندې دي او ښایسته ښایسته سره سره ګلونه دي پکې، ډېر داسې نازنین رنګین رنګین.